हनुमान सर्वेशम फमा कान शरकायम बेद खौफ दालार नी यदुन नी रिगिल का संचित मखलूक ने रिगिल बनावटी वाले हवरा कमा से शरका फारम करगरी पे है से नजर माने फरा सुल्लाह ने रसी से अल्लाह ताला का जका की कमेरा की जरा नबी के न कर दई वमा कान इल्ला फयसुल इला शरकायम कमा से अल्लाह तबारक मन करे रसी कैसे शरका तन के नजर लगा अल्लाह की कमेरा की लागे नबी के कर दई वैसे नहीं कि बेड़े में तबाशी के जकात नूर के बेड़े तबाशी के और नजर लगाने ऐसे बेड़े में तबाशी के वमा कान इल्ला फयसुल इला शरकायम सा मा यहकुमून सनाकार फैसला दे कई संगे के नजर पर माल के मानो दार की नजर मुशरिकीन पर औलाद की मदद और से याद गोरा वकज़ालिक ज़य्यना लिकसीर मिनल मुशरिकीन क़त्ल औलादिहिम शुरकाओहुम लियुर्दूहुम वयल्बिसू अलैहिम दीनहुम माल के मानो नजर लगैरिल्लाह औलाद के मानो नजर लगैरिल्लाह के सके दे डीर मुशरिकीन का क़त्ल दा औलाद दा शुरकाओहुम दिया हिस्सेदारान और दिया अपने मददगारान चिकम दी बनावटी शुरू करी लियुर्दूहुम जहालात के दी वयल्बिसू अलैहिम दीनहुम वकारा तकरीबन मक्के अखबार के लागरियो कच्चा अखबार कतरे ने वत बयादी पेंडे के सरीख फर्जिया लाल करे पोला की बखरे अब हर काज राता और डेर खतर उसकन पोला में बखाओ राजा बाजार के लेवरी जवाब सरे खलक दाचिन मंजावरान खलक दी दा कोन लंडरान अल काज रात ने दागा पोला तो बड़े जब खलक राजा में के ना बल काल बाने फर्जी ख संभाल करे देखे और आवत से राजा बाजार के वरी जागे सरे बेहागा दशपे टुक टुक कले ले पूरे जी में बखरी और साबिका आदत मुताबिक अल काज राकरी दी मजमे तरसरी दी खरी नदियों बस खबर की जगह खोले तो उसको ना कभी इंसान को खतर उसको नहीं दाखरी बे वत विच सा समा यो अलग रातो जी बद रातो न सन शरे दाखरी सो दावा के खबर जो पुलिस राना हावला पुलिस ने जबत में सात अलसा जील शहर करे वो आकर में शरीक को होश वाने तो वैसे दिमाग में नुकसान ही ना दिमाग में नुकसान है चक्कर में पैदा शे मा दाना धर्म दे दे बाबा को मारे इदा वाजरा में वो वक्त रागे अगर नजर मार ना दा भैया बरेले खिंजीरो या बा चरता शेख खिंजीरो वकज़ालिक ज़य्यना लिकसीर मिनल मुशरिकीन अल्लाह किताब उम्मी किताब ने हर ज़माने दोबारा आगे से मुताबिक वकज़ालिक ज़य्यना लिकसीर मिनल मुशरिकीन क़त्ल औलादिहिम शुरकाओहुम युरदूहुम वयल्बिसू अलैहिम दीनहुम वलौ शाअ अल्लाहु मा फ़अलू फ़ज़रहुम वमा यफ़्तरून अमर ले ज़जर फ़रीदा देला दागा चिंगे नज़ाना कम दी जोड़े नज़र लगे अल्लाह ने और बेबदी सूरती गोरा औ फिस्कन लिगैरिल्लाह औ फिस्कन या गती जगमान याचे नुम दगैरुल्लाह द्रीम अनवान पदी सूरती ना के औ फिस्कन हिल्ल बिही लिगैरिल्लाह औ फिस्कन हिल्ल बिही लिगैरिल्लाह या हराम थी जवाज पर दगैशे बागे माने फिस्क जवाज पर दगैशे बागे माने दफा दगैरुल्लाह औ फिस्कन हिल्ल लिगैरिल्लाह हाफिजान दबी नशते औ फिस्कन हिल्ल बिही लिगैरिल्लाह औ फिस्कन हिल्ल बिही लिगैरिल्लाह 145 औ दमान इल्ला अन तकून दमान मैततन औ दमान मसफूअन औ लहम खिंजीर फइन्नहु रिजसन औ फिस्कन हिल्ल लिगैरिल्लाह बिही अगम दे फलितम औ फिस्कन लगा फिस्क चीज जवाज पर दकशे फागे बाद फाता इंदा दे फिस्क हमारे सुर गैर बाहिम वला आदिना द्रिहन वाला तकरीबन द्रिहन फदी सूरत की दादी करशो दादरीम सूरत भाई के तहरीम दे नजर लगैरिल्लाह तहरीम दे नजर लगैरिल्लाह सुलोरम सूरत आराब गोरा इन्नमा हर्रम रब्बी अल-फवाहिश मा ज़हरा मिनहा व मा बतन द्रिदर्शम नंबर 8 व इन्नमा हर्रम रब्बी अल-फवाहिश मा ज़हरा मिनहा व मा बतन वल इस्मा वल बग़य बिग़ैरिल हक़ हराम करे रब जमा पोए बेहया कारूना मा ज़हरा मिनहा हदीस शामिल देना सल गैरुल आतम मा ज़हरा मिनहा व मा बतन वल इस्मा वल बग़य बिग़ैरिल हक़ व अन तुशरिकु बिल्लाह कैसदार के अल्लाह सा अब बहसियत नजर मनरबानी दीतम शामिल दे वहां तुशरिकु बिल्लाहि मा लम युनज़िल बिही सुल्तान व अन तक़ूलु अला अल्लाहि मा ला तअलमून व अन तक़ूलु अला अल्लाहि मा ला तअलमून ज़ात सलम सूरत जवाई के लिए नजर रद्द नजर लगैरिल्लाह नजर गैरिल्लाह बेंजम सूरत दे नमक के गोरा
सूरत मायदा की बेज़ियात तफसील मौजूद है दनज़ल गैर अल्लाह का असल है रद्द शर्की फेल की रद्द हुर्रिम अलैकुमुल मैततु ड्रीम नंबर 8 हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दमु व लहमुल खिंज़ीर व मा उहिल्ल लिगैरिल्लाहि बिही हराम शैल बता सुमारे मुर्दारा औ बिना औ वक़ल खिंज़ीर व मा उहिल्ल लिगैरिल्लाहि बिही अगर चीज हराम दे चवास बदक में शफाके मारे भारत ताज़ीम गैरुल्लाह और बसी बेगोर व मा ज़ुबिहा अलन नुसब व अन तस्तक़सिमु बिल अस्लाम कब जिदा लाची बदर गाउल बारे हम क़याम औदा खास है मोहिल आम औदा खास है अगर मजबूत के गैर मजबूत औदा खास जिक्र खास बादर आम लिल इहतिमाम व मा ज़ुबिहा अलन नुसब कब जिदा लाची बदर गाउल बारे ज़ालिकुम फिस्क़ अल यौम यसल्लज़ीना कफ़रू मिन दीनिकुम दा पिंजम सूरत ना शबगम ना सूरत ना व रद्द नज़ल गैर अल्लाह के दायनान सूरत नहल सूरत नहल सूरत पिंजलवी नंबर 8 गालिबन सूरत नहल कम चीज चुनो पर आवाज कैसे भागे मारे भारत ताजीम गैरुल्लाह हम पिंजलवी नंबर 8 वजालुल्लाह नसीबन बुलाते वजालुल्लाह लिल्लाहि मा यकुरु वारसनतुहुम ना वजालून लिमा यअलमून नसीबन मिम्मा रज़क़नाहुम यौ नशक पंदुसम नंबर 8 वजालून लिमा यअलमून नसीबन तफसीर सूरत नाम के रागले दे जब इजमाल सूरत नाम यौ सूरत दशम नंबर 8 मंगरा हुआ दादा आगे नजीर दे ताईद दे वजालून लिमा यअलमून नसीब गर्ज मुकर कई दे फारदा चाचनी फी की भाई या ले नसीबन हिसाब मिम्मा रज़क़नाहुम दनदल पे हैसियत माने तल्ला लतुसअलुन अम्मा कुंतुम तामलून बेतनसीर से कैसा यसलो इंजल नंबर 8 इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैतत वद्दम व लहमल खिंजीर व मा उहिल्ल लिगैरिल्लाहि बिही एकन हराम कर अल्लाह फतासमान मुर्दारा बिना व लहम व वक़र खिंजीर व मा उहिल्ल लिगैरिल्लाहि बिही और चीज हराम दे चवास पर लगल शबागे वाले भारत ताजीम दे इंतवाइन वाले तरह और सूरत नहल के संख्य गण अनवानात पर सूरत मायदा के रागली सूरत अनाम के रागली व मा उहिल्ल लिगैरिल्लाहि बिही अगर चीज हराम दे चवास पर लगल शबागे वाले भारत ताजीम दे गैरुल्लाह वम सूरत नजल रद्द नजल गैर अल्लाह हराम वम सूरत हज नजल गैर अल्लाह हराम दे मेरे वो सूरतों के लिए तो हराम मेरी दी वो सूरतों के सूरत हज सुन दे ज़ालिक वमन यअज़िम हुरुमातिल्लाह फहुव खैरुन लहु वज्तनिबु रिज्स मिनल अवसान वज्तनिबु क़ौल ज़ूर हुनफ़ा लिल्लाहि गैर मुशरिकीन बिही हलाल फारसा सुडंगर इल्ला मा ज़ालिकुम वज्तनिबु रुसरा ज़ान साथी तासुद फरिद चीज़ना मिनल अवसान मिन इबादतिल अवसान बयान दरजिस इंदाद फरिद ज़गुर परेशानी गंदा खल्क़ सब छोड़े हुए वज्तनिबु रुसरा यानी गुल खुले तो कर दे बिस्मिल्लाह पे होई करे वज्तनिबु रुसरा रिज्स मुसो मुहावरा कम का बहाना ला वज्तनिबु रुसरा ज़ान साथी तासुद गंदा चीज़ना बदबू चीज़ना चाहे इबादत तर गाउल दे ज़ब हबदर गाउल बायदा वज्तनिबु क़ौल ज़ूर फिर शिरकिन दारू साथी द क़ौल शिरकिन वज्तनिबु क़ौल ज़ूर हुनफ़ा लिल्लाहि गैर मुशरिकीन बिही यानी तास फैसला गौर अल्लाह से शरमश बे शिरक बिल्लाह अकानमा खर्र मिन अस्समाए फतक़बु तैर हासिल दार वो सूरतुल की दा मसला जिक्र शला नज़ल गैर अल्लाह हराम दे हराम के मुर्दे यो सूरत की यो आयत के मेरी दी यो सूरत बकरा देम सूरत निसा द्रेम मायदा सुलरम अनआम पेंजम आराब शंगम नहल वम सूरत हज दे वो सूरतुल की और हराम मेरी दी
دا عنوان یو قسم نظر لغیر الله دیم تحریمات العباد دیم تحریمات کم چیزونه هغه بندگان په ځان باندې حرام کړی دی الله ته حرام نه دی ویلي دا نه کبیره د شرک فعلنا تحریمات العباد تحریمات العباد او دې ما خاص اصل برد شرک فعلی کې موږ ذکر کړی سورته مائده لومبه آیات سورته مائده رد په تحریمات العباد باندې تحریمات العباد نزول تحریمات العباد او تحلیلات العباد اول سورته مائده اول آیات وحلت لكم بهيمة الانعام رد په تحریمات العباد باندې وحلت لكم بهيمة الانعام حلال ظفار ساسو ډنګر سارونه دا حلال دي فرات حرموا حاصل داري الا ما اطلع عليكم مگر کوم چې ورسې شو تاسو باندې او دا چې دې ماخذ به ثانیان ګورا او واقع نمبرات کې رد په تحریمات العباد دې صورت کې واقع نمبر آیات رد په تحریمات العباد باندې واقع نمبر آیات یا ایها الذين امنوا لا تحرموا طيبات ما حل الله لكم ایمان والا لا تحرموا طيبات ما حل الله لكم محرمای تاسو پاک څه چې الله تاسو حلال کړی دی تاسو حرامای بزان باندې ولا تعتدوا تجاوز مکوئ تاسو د حدود شریعه تحریم د ما احل الله لا تجاوز حدود شریعه ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين ان الله لا يحب المعتدين به ګوره دا مسله پشپک نبی نمبر آیات کې شپک نه احل لكم صيد البحر وطعامه کار د دریاب ساسر بار حالات دعوی طعام ساسر سوید سره اته سبب موجود ہے طعام چاہت نے بخفل لري شي چا غیر او ګرځي وحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة متاعا لكم وللسيارة رد تحریمات العباد بے وګورا ويوصلو دریم نمبر آیات کې ما جعل الله من بحيرة ولا صاحبة ولا وسيلة ولا حام ادي معنی په خپل مقام کې راشي صرف مثال ذکر کومه د فارد رد تحریمات العباد ما جعل الله من بحيرة ولا زکدام د خپل ځان دي حرام کړی دا حیوانات حلال کی در اصل حلال ما جعل الله من بحيرة ولا صاحبة ولا وسيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الكذب معلوم ذات تحريم دما تحليل دما حرم الله كفر دے ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب لیکن کافر درو جوڑے فالله باندې واکثرهم لا يعقلون بعقل دي واکثرهم لا يعقلون جل فرق ہے تحریم و تحلیل جوڑے واکثرهم لا يعقلون لا ماخذ تحریمات العباد ماخذ تحریمات العباد او ماخذ تحلیلات تحلیل العباد او محرمات محرمات الهی الله حرام کړی او دې ځان حلاله ورپسې څنګه اول آیات کې غیر محل الصيد وانتم حرم الله خار حرام کړی د حالت نه هغه تاسو حلال نه کړی دا تحلیل د ما حرم الله دا شرک فعلی څنګه تحلیل د ما حرم الله تحریم د ما احل الله شرک فعلی دا تحلیل د ما حرم الله شرک فعلی له لسان التحلیل او تحریم دا دې شرک فعلی غیر محل الصيد یعنی تاسو حلال ګون کې قادر غیر محل الصيد حرام کار حرام د بحارت د احرام کې تاسو حلال غنئ غیر محل الصيد وانتم حرم چې تاسو بحارت د احرام کې بيدا مسله ګوره په 90 نمبر آیات کې غیر محل الصيد چې تاسو حلال ګون کې ترلا 90 نمبر آیات یا ایها الذين امنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تنالوا ايديكم ورماحكم ایمان والو امتحان کې الله پتا سمانه په شي صدقه چرسي کې تاسو هغه تلاسونه او نزي تاسو چې دې حرام کړی په حالت د حرام کې علم الله ما يخافو چې ظاهر کې الله پاک علم د الله قدیم دی ظاهر کې الله پاک هغه څوک چې د الله نبی د ذکر د الله نه فمن ذا بعد ذلك فله عذاب اليم فله عذاب اليم نور بعد عذاب درناک دار ور پسې آیات کې یا ایه الذین آمنوا لا تقتلوا الصيد اصل نبی نمبر 15 یا ایه الذین آمنوا لا تقتلوا الصيد وانتم حرم دا حرام دی بحارت د حرام کې حد کار حرام دی تاسو چې حلال وګرځوي دار چې مې د شرک فعلینا یا ایها الذین آمنوا لا تقتلوا الصيد وانتم حرم لا تقتلوا الصيد وانتم حرم دا مکه 90 نمبر آیات ګورا یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان دا ځل الله حرام کړی دا چې تاسو حلال وګڼئ لکه مشرکین دا حلال ګڼل تحلیل
دما حرم الله شرک فعلی حاصل دار یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون ځان ساتي تاسو دین لعلکم تفلحون خامخا تاسو کامیاب شئ لعلکم تفلحون دا بیان ماخذ تحریمات الله تحلیل العباد دا دارنګه دي مسله باندې چې مسله تحریمات العباد دا دې مسله باندې وګړه په سورۃ یونس کې زیات علاوه سورۃ مائده نه دا اصل لفظ کې سورۃ یونس چې تحریمات العباد د قبله د شرک فعلنا دارنګه تحلیل العباد تحلیل د محرم الله د قبله د شرک فعلنا ولا رأيتم یو کم شپیتم نمبر آیات سورۃ یونس یولسمہ سپارہ یو کم شپیتم نمبر آیات ولا رأيتم ما انزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله اذن لكم امان الله تبصرون خبر راکې تاسو هغه چې الله را لګلي د فارساسو من رزق رزقنا فجعلتم منه حراما وحلالا تاسو خپل خیر نه تقسیم شروع کړی دی ګرځوي تاسو لاغې نه حرام او حلال قل الله اذن لكم الله تاسو اجازه کړی دی خبر امان الله تبصرون یا الله باندې تاسو درو جوړون کی امان الله تبصرون ان ابتلاء ذان تحریم او تحلیل جوړ نکولې د ابتلاء او د شرک فعلنا فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله اذن لكم امان الله تبصرون امان الله تبصرون او بیا زیات تفصیل د دې مسلې په سورۃ انعام کې موجود ده چې هغه اصل له رد شرک اعتقادي کې دار کې وایي چې رد شرک فعلی موجود ہے رسومات الجاهلیت چې دا غینا د جملې تحلیل او تحریم د فرزان نه دا د رسومات الجاهلیت ده بخاری کې راځي کو څوک ځان په کوي ورسومات الجاهلیت باندې په اقرا 2 نمبر آیات نه دا آیات د ولې وكذلك زين لكثير من المشركين اولادهم شركاءهم وبه تحريماته نزول العباد وقالوا الفسيات كبر وقالوا هذه انعام وحرث حجر فرزان التحليل والتحريم دا من افعال الشركيه وقالوا هذه انعام وحرث حجر لا طعمها الا من نشاء واي كفار مشركين دخل خيرنا دا ډنګر دي او دا فصل دا من دي او باندې لا علم فرزان نو قانون جوړ کړو لا علمها جانب لا طعمان بخل دي الا من نشاء مگر چې زمون کوګ شي نظام بخیال دي کې نو ډنګر دي حرمت ظهورها چلاوي صد حرام شهدا چې مخکې مایده کې ذکر شو صاحبہ باهرا او سام حرمت ظهورها ان رکوبها حرمت ظهورها چې حرام کړی شوی دا غي صلی ونعمل بل قسم ډنګر دي لاس ګورو نسم الله علیها چاغي باندې د الله نه دی ابتلاء نه د وجدرو جوړون نه الله باندې چې بما كانوا يبصرون وقالوا به الذي تحريمات او تحليلات لفظان وقالوا ما في دون هذا النعم ذلك واي مشركين د فرقه د فرزان تحلیل او تحریم جوړي زجر بدی باندې هغه چې په خېټو دې اندر کې نه خاص نه نو زمنګ د فارا او حرام دي په خود زمنګ باندې وای کوم مې ته دن بچنه مردار او پیدا شو بچي مردار پیدا شم مړو پیدا شو قوم وی شرکا دې بناره نو ځان په کې زلالو سيزيهم مسهم د فرزان تحلیل او تحریم زړول د شرک فعلی مطلب ورکه الله دې در بیان دي انه حکیم علیم قد خسر الذين قتلوا اولادهم سبحان بغير علم وحرموا ما رزقهم الله تحريمات العباد وحرموا ما رزقهم الله ابتلاء على الله فضلوا وما كانوا مهتدين حاصل دار تحریم او تحلیل من عنده دار قبیله شرک فعل نه دی بلکې دا د ربوبیت دو قسم نه یو د ربوبیت تکوینی چې خالق او رازق او مقامن دا شاو یو الله دی نام د خواص د الله نه بل چاره دا ثابت ول کفر او شرک دیم ربوبیت تشریعی ربوبیت تشریعی میں عبارت له تحلیل او تحریم نه شی حلال ول دا الله کار دی شارع کار دی د خپل خېټه له څنګه حلال ول ان دا جائز دی دارنګ تحریم دا الله کار دی دا دې ربوبیت تشریعی ویل کیږي نن سبا کله موږ مسلمانانو کې داشتره ویل چر څنګه بل څوک نه خوري او که چاو په بلاره مرتي چې چا مور بلار جندي چې سر باندې خوري بیا حرام کړل خپل خېټه نه کم حدیث کې راځي دا چې مور بلار جندي چې سر باندې خوري دارګه زنانه په دې ورځ باندې خورې جامې در خني دي او فقط کې جامې او سر خني په جنازه کې باندې چې جنازه کړه ځان خپل په دې ورځ باندې سین دل کې پرې ځن کړي یا بعد پیران صاحبانو ماته سیب وزي فراله کړی او سیب راته ویل چې ما خبر نه خوري صاحب راته ویل چې باندې کېږي یو خو طبيب چاته وای په حیثیت د حمیت باندې نه هغه جایز
جائز ہے تحریم دے امام ابو داؤد باب مناقب کے باب الحمیہ باب بارد فریض کے جدات سال مرض فردا سے نے پر چکے مخرا علوم مخرا لا مخرا ندات حمیت دے کہ تحلیل و تحریم نے جائز دے او محدثین باب مناقب کے باب الحمیہ کتاب الطب کے کہ امام ابو داؤد باب مناقب ہے اشارہ دے جدات قبیل تحریم نہ دے فریض دا جائز دے یو وظیفہ خراب شي کنه چې دا چیز بل خندا ہے دینی غنی او دین نه غنی صرف ظفار دفع ضرر او دا چې دینی غنی ثواب یې پیر سے وظیفہ راغله خو پیر سره وردا شد خو دې چې تبا وغه نه خوري یا تبا چیلس کې یا د دامه راخله وغه ثواب غنی دغه تحلیل او تحریم دی دې تحلیل او تحریم ته ربوبیت شریعه لیکيږي څنګه چې ربوبیت تکوینی خاصه الله دا غیر ثابت او کفر او شرک دا یې ربوبیت شریعه کې تحلیل او تحریم دی تحلیل او تحریم او دې مضمون تفصیل وګورئ کہ دا ربوبیت تشریعی دے اور دلسن کی ربوبیت تکوینی مختص باللہ دے غیر ثابت بالکفر و شرک دان کی ربوبیت تشریعی خاص اللہ دا مختص اللہ فرج کہ تحلیل و تحریم دا خاص اشارے دے غیر ثابت باللہ دے کفر و شرک اوپر سورۃ آل عمران ولی مضمون بانے قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا درش بيتم نمبر آيات درش بيتم نمبر آيات ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله اے في التحليل والتحريم مفسر المعنى كي ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله نمرسي بعض زماننا بعضنا أربابا خدان في التحليل والتحريم جي تحليل والتحريم دبل چانا وغاني دغستا رب شو جتلا اغا پیر جتلا دا شيء بعد حرام كي دغستا رب شو عرب دليل ذلك أربابا من دون الله في التحليل والتحريم التحليل والتحريم يود الله حرام بيان ول لقسم علماء بيان او صحیح دي یو د خپل خېټه نه چې دا شی حلال دی دا شی حرام دی په دې کې ثواب دی په دې کې عقاب دی چا په دې کې نه دا چې دا صحیح نه ده خپل خېټه نه ولا تکذب بعضنا اربابا من دون الله بالتدل حسن معنا کې په التحلیل والتحریم او ور به زیات تفصیل دې مسلې چې دا ربوبیت تشریعی دی غیر لرا تحلیل او تحریم ربوبیت تشریعی دی څنګه چې ربوبیت تکوینی مختص بالله دی دا نه ربوبیت مختص بالله دی خیر الله لا ثابت اول دا د شرک او کفر وګوره سورۃ توبه سورۃ توبه درشم نمبر آیات سورۃ توبه درشم نمبر آیات اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مريم ولدي يهود ونصارى وقل علماء قل بيران ودعان سوا دلانا عيسى عليه السلام ابن مريم اغير فائل حاصل ولنه علي بن حاتم مشهور صحابي جسر بالحاصل نصارى ایمان نصیب شو آغا ذکر کی جزم ناسم مجلس جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چلایت کرما راغے او نبی علیہ السلام اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله دی یهود نصارى وقل مليان وقل بيران خدایان ګرځولې دي امام ورته چې الله زموږ مبارک دادی کې يهود نصارى مبارک او به ایمان نصیب شو مو خو تا خپل پیران او علما ته مو ارباب نه ویلي څنګه دا ذکر کوي نبی علیہ السلام ته ویل چې کله باغی او چیز حرام کتا سبا حرام غاړو ما چوو د چاغي کوم چیز حلال کتا سبا حلال ما چوو ته ربوبیت ته دا تحلیل او تحریم من عند من غیر الله دا ربوبیت اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله نن سبا کوي مسلمان کی دا مسله جاری ده جاهلان ته وي پرانی پیر سے داوودی فرا کړی دا او جو وقفه نه خوري پرانی پیر سے داوودی فرا کړی خو چهره باندې مرکل چې باندې په خراب شي دا ربوبیت ته دا حرام اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله ولدي دي کیا يهود نصارى وقل مليان وقل فلان خدایان سوا د الله نه تحلیل او تحریم کې لکنست حدیث جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دے چې په تحلیل او تحریم کې ربوبیت تکوینی لکه څنګه چې مختص بالله دے چې رازق او خالق ضرورت تکوینی معنا دارا چې خالق او رازق مکون او موجود صرف یو الله دا ربوبیت تشریع کی تحلیل او تحریم من جانب الله دے کم بیان کې من جانب الله دا بیان کړي علماء بیان کې من جانب الله دا بیان کې د خپل خیر تحلیل کې دي کې ثواب دے او دې کې دونه اجر نه لازم دې خلق د خپل ځان خیر نه داتي ثوابونه کورونه جوړ کې دا جوړ کې دا نه ده او هغه ثواب ذکر کوا چې تنسیس سره کې ثوابه مان راغلو جمع د خپل خیر نه نه خپل خیر نه ودی په جوړ کې لکه درودونه دې خلکو جوړ کړی دا حزب البحر دې دا پلان بحر دې دا پلان بحر دې به دا غي ثوابونه د خپل ځان کې او دې پم د خپل ځان جوړ کړی هغه ثوابونه چې د خپل ځان جوړ کنه نه هغه اذکار چې دې هغه اذکار مې اتوار دي چې هغه منقول جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه منقول بلکې دا جساس قول دار
چې اسکار کی تغییر را وصل دا دې فسقم دا او دا روایت دلان دې درا وصل دي چې کوم آیت قرآن کریم ذکر کوي چې دې ته کوم کلمه ویل شوی نه هغه بدل کړه او باندې نور کلمات باندې دانګي صاحب البدل پنځم جلد کې ذکر کوي وذ یو ذکر په مقام د ذکر اخر باندې بدعت مذمومه جلد پنځم جلد ذکر کوي یا بدل چې شرح ابو داود وذ یو ذکر په مقام د ذکر اخر باندې بدعت مذمومه دا حدیث تلان ذکر کوي یو کس وپرنجیده السلام علیکم صاحبنا صدر وعلیکم علی امک فتاری سلام استاف مور د سلام دی به وته ته خبرشه زما په خبره باندې ونو دې فجا زما مور دې دې رات کړل دا بډر شوی او ځکه چې جو دې تر دې ولې غړي کنه هغه شان دا چې خځې نو مګه څه ماجس کې دې بدلانه اوس به هغه خپل خځې نو انجوز حواله کړی دا سره څه په تور کې ودی کړلی چې زما د ابو مور دې ما سنت ادا کړی دي صاحب ورته ویلي ودا چې موږ په ماجس کې ناسو د صاحب نبی رسول ناسو او یو صاحب کنه السلام علیکم نبی رسول باندې دا جواب درکړل کورګل کتل چې ما تا دا چې وعلیکم علی امک ان مور دې دالي نه ذکر استاف په پتالي سلام استاف مور باندې سلام مقصد چې دا السلام علیکم خدا دا بهترین دا استاف علیه السلامتی او خدا مقام دې ذکر نه دی مقام دې سره چې ته پر الحمدلله او ناس خلق وجالو دې يرحمك الله تو به جواب کې يهديكم الله يصلح بالكم طریقه دا دغه مقام د حدیث دلاندې صاحب البدل ذکر کوي وذ دې ذکر په مقام د ذکر اخر باندې بدعت مذمومه دا یو بدعت مذمومه نه به چې خبر ځان هر کله ذکر منقول می کوي په مقام کې منقول نه یو ذکر چاغیر پر لا اصل لها چې داغه پر اصل نیت دې خبر ځان جوړه به غي باندې ثوابونه د خبر ځان جوړه لکه به بدعتان هغه د ځان ځارم جوړ کړی دی او په جاب کړی دی او په هغه باندې ثوابونه د خبر ځان لکه ځان درزونه جوړي ځان نورو ځاب جوړه باندې باندې هر کله صرف وذ دې ذکر منقول دی اصل بل لحاظ اور کې په دې مقام کې منقول نه دی په دې مقام کې دا بدعت مذموم شنه سر نه د خود ساخته ذکر چې خپل ځان نه جوړه او دا غیر پر اساس نه دا بدعت مذموم نه دی بدعت مذموم نه اجر ورکړي الله چې دا به دا اجر نه کې په ګورون باندې کې په ګورون باندې کې حاصلدار چې یو ربوبیت تکوینی څنګه هغه مختص بالله دا غیر ربوبیت تشریعی چې هغه تحلیل او تحریم دی دا مختص بالله پر ځان او تحلیل او تحریم او د خپل ځان او ثوابونه عقابه دا ورجړي هغه چې کوم منقول د شاعر نه شد شاعر نه دي منقول د شاعر نه د شاعر نه دا بیان د څلور کې سم ذکر کړو سجده لغیر الله دان دا فار مختصر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر نه چې مخلوق د مخلوقات نه داغي سجده نه فننه د فقار کاغه سجده تعظیم کو سجده د عبادت وی سجده د قسمه یو سجده د عبادت تابل سجده تعظیم د فعل کې فرق نشته وسجده تعظیم او سجده بعد فعل پر حاصل فرق نشته وزد جبهه على الارض سجده ته ویل کی وزد جبهه على الارض تنده پس مکه غولا وضاړ کیږي فرق په بعد نه سره کچره مسجود له چې ته سجده کې چاہتا هو مسجود له حاضر ناظر غني عالم الغیب غني مالک ذره نقصان غني فدی عقیده ته کې دا سجده عبادت تا او سجده تعظیم هغه مسجود له حاضر ناظر عالم الغیب مالک ذره نقصان نه غني صرف دا د پیسې دي کې دا سجده تعظیم دا ادب دا څنګه سجده عبادت هغه بل اتفاق حرام ده په یو دین دا جان کې داغي تجویز نشته ولی لکه ټول انبیاء علیهم السلام راغلي په العبادت لله وحده کې کفرون ذکر شو او اهمیت د توحید یوم ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون ټول انبیاء په العبادت لله وحده راغلي دی چې په هیڅ یو شریعت کې په هیڅ دین د انبیاء کې سده عبادت تجویز نشته البته سجده تعظیم سابقه وجان کې تجویز و بنا بر یو قول باندې د کیسو پر صلوات و سلام مبارک سیدی راضی حضرت یوسف کې دا آدم علیہ السلام مبارک لیکن په دین محمدی کې شریعت محمدی کې داغه نصر هغه بل اتفاق شل صحابه او ندارت منقوب چې سجدا غیر الله ته ناجائز ده لکه یو روایت د معاذ نه هونه دا عمر نه هونه داغه مری ده لو امرت احدا ان يسجد لاحد لا امرت النساء يسجدن لازواجهن کما امر کولای چې یو انسان دی بل انسان ته سجده وکي د بقاعده چې ماخذ ته ویلې چې تاسو خاوند تاسو سجده وکي دا خاوند حق په خدمت دی لیکن دا تنزیل سوا د الله نه بل چاته لګول حرام دي لس صحابونه چې منقول چې متواتر ته ویل کی او د متواتر نه انکار کفر دی چې رسول صحابونه ورته منقول یو دا غیر انکار کې کفر نه دی د دیو جن اکثر فقها ذکر کوي چې سجده
د عبادت ناروا ده او کفر دی دارنګه سجده تعظیم دا دوم ناروا ده دام دی کفر الا کنن سبا خلق په دې باندې مسلمانانو مختلف پیرانو ته سجده کوي یا پیرانو ته دارنګه قبرونو ته سجده کې سر د خپل نه دي کې سر وته کته کې سر وته ټیټ کې دارنګه زنانا سره او خاطر خو خرته ما ما ته ادارې ما ما راځه د دل چې بل نه کوته پری کنه دا د کفر او شرک نه لږ اکثر فقها دا د کتاب کفر شرک دی لکه سجدا دا عبادت جز د عبادت ته دا عبادت مقصد لا تسجد للشمس ولا للقمر لو امرت احدا ان يسجد لاحد لامرت النساء ان يسجدن لزواجهن كما قال كما امر کوله چې انسان دی بل انسان ته سجده کوي نو بابا خود ته حکم کړی چې سجده کوي خپل خاوندانو ته لیکن دا تند سوا د الله نه بل چاته لګول دی نه دا تحقیق د شرک دی داغی تحقیق او داغی اقسام المشرکین اقسام المشرکین دا مضمون اقسام دام د پاره د مسائل د وضاحت د مسائل توحید التوحید کی دا مضمون داخل دی بیان اقسام المشرکین مشرکین ضرور قسم ذکر کړي شیر قران اور الله امر خلو کل سر کی ذکر کول دانګي نور علماء داغی تفسیر الاغاثہ کی اغاثۃ الاحوال کی علامہ قیم داغی تحقیق ذکر کړي دي سیرت ابن هشام کی باقی کې دي تحقیق نشره نور اصحاب السیر دا ذکر کړي یو مشرکین بالعباد الصالحین مشرکین بالملائکہ مشرکین بالجن مشرکین بالکواکب دا څلور انواع د مخلوقات دی غټ د دې عبادت چې مخلوق خلقو دا څلور انواع د مخلوقات د الله څخه صدا ګرځول او درجه د اولوہیت ورکړي وا مشرکین بالعباد الصالحین یو مشرکین بالملائکہ دا مشرکین بالجن درې مشرکین بالکواکب دا وجه دار جاغي د جهالت د وجنه پدې کې چې کرشمه نه کوي غیر د لواج بنور مخلوقات کې نه شته دی وجه د دې عبادت کوم لکه عباد الصالحین کې چمبیا دي اولیاء دي د انبیاء معجزات صادرېږي صادرېږي چې عام خلق نه نشي صادرېږي د اولیاء کرامت صادرېږي چې عام خلق نه صادرېږي نه دلیل د اولوہیت وګرځاو حاصل دار حالان کې معجزات دلیل د نبوت ته دلیل د اولوہیت نه لیکن جاهلان دلیل د اولوہیت وګرځاو لکه نو چې ګوري کرامات د اولیاء به جاهلان مسلمانان چې د اسلام کې دلیل د اولوہیت ګرځي کار ساده ګرځي حالان کې معجزات پیغمبر دلیل د نبوت ته پیغمبر دی دلیل د اولوہیت نه کرامت د ولی دلیل د ولایت تم یو د چې فلاوت کې ثابت ہے دلیل د ولایت د ولی نه نه دلیل د اولوہیت د ولی دارنګه نو کواکب را چې هغه دې لري اولان دې زورا کوزي کو دا جهان رو خانه کړي شمس ته خبر دې کو سورې دې وجنه غي دې کې کرشمه دولت ولې د عبادت شروع کا دارنګه جنات کې جاي چې طاقت دې هغه پسر کو مانه کاریږي او حرام کې اثر کولې شي هغه دې مدارنګه فرشتي مچا فرشتي هغه کې دې طاقت دې او نه کاریږي هغه کې طاقت الله ورزور دې دا طاقت هغه دلیل دولت وګرځاو د دې وجنه قران کریم چې دا څلور اصناف خلقو دیلا صفت دلویت ثابت کرے اور اللہ سے صدار ګرځولي او قرآن کریم نے څلور اصناف عجز ذکر کړي عجز الملائکہ عجز الانبیاء عجز الجن عجز الكواكب چدا مقهور او مغلوب دی اللہ د قدرت دلان دی اللہ سے صدار نے سورۃ جمهوری خدای اجمالی بیان شو نو په دې درې د څلور انواع او خنا جایز ذکر رد لب په دې قسم مشرکین باندې عجز د انبیاء علیهم السلام ذکر کړي رد مشرکین بن عباد الصالحین عجز ملائکہ ذکر کړي رد مشرکین بالملائکہ عجز جنات ذکر کړي رد مشرکین بالجن بالجن باندې عجز او تسخير د کواکب ذکر کړي سخر الشمس وسخر القمر وسخر النجوم قرآن کریم دا ذکر کړي اذا مسخر د الله دې سره چې الله سے صدر کې رد مشرکین بالکواکب باندې راجمالي بیان شو او تفصیل رد مشرکین باندې مشرکین اصل باندې څنګه برد د شرک سره نام اصل له دا کې رد په باسناب رد په باسناب المشرکین باندې نام اصل له برد اصنافو د مشرکین کې فرض د اصناف المشرکین کې وګورئ دریاو یا څلور یا نمبر آیات رد مشرکین بالعباد الصالحین صدرت له مشرکین بالکواکب باندې وإذ قال ابراهيم لأبيه آزر بندا غان شروع کیږي وإذ قال ابراهيم لأبيه آزر اتتخذ اصناما آلهة یاد کا تو کہ جو ابراہیم علیہ السلام آزر تتخذ اصناما آلهة نسیت جو سید نکال بندگانو صنم هغه شکل د معبود غیب ته ویل کیږي نسیت جو سید نکال بندگانو مدغاران انی اراک وقومک فی ضلال مبین امید تعالی راستا قوم در فلی گمراہی کی فراتری یو ابراہیم دے ټول قوم خلاف دے نمرود خلاف دے او دا صفت تو پھر کئی دو گمراہی نن سوا
خود بوش پاتې ته غلط نشي ویلي بلکې د بوش پاتې د هغه منلو ته تیار دي بې غیرته مسلمانان تر مشرق او تر مغربا اته اني اراك فتح ولا غوړه اني اراك وقومك في ضلال مبين انم تعالی اگر سبا بوش پاتې پتو کې وې دا تشدد ده بغیرت مسلمان کافر خو وایي هغه څه ګیله وکړه ده بغیرت مسلمان هم دا فتوا لګي دا څنګه ختمه او د امریکا سره په دې کې مرګ اني اراك وقومك في ضلال مبين یو ابراهيم د امت او تویل دي امت کار کوي اني اراك وقومك في ضلال مبين یم تاسو او سا قوم په دې گمراهي کې بیرو سبورا رات چې مشرکین بالکواکب باندې كذلك نري ابراهيم ملكوت السماوات والارض وليكون من الموقنين وقد من ابراهيم عليه السلام تدلائل قدرت الاسمان فرمائے کہ شیء یقین کون کنا فلما جن عليه الليل راى كوكبات مشركين بالجن بان وعجز کے مشركين بالكواكب بان او تسخير الكواكب زوال الكواكب عجز داغي فلما جن عليه الليل راى كوكبات كنجدا سبدي بانشفا ويد سورة قال هذا ربي حدثها مقدر دهم اعداد مالک چې اتقاء پر احباب مجددین صاحبانو چې داول دغه عقیده وا ان کفر نعوذ بالله انبیاء علیهم السلام منزهدی د کبائرنا و صغائرنا قبل النمط بعد النمط راجع قول دار دا معنا غلط را چې د اتقاء پر حاصل نه دا د فرض الزام په حیثیت هذا ربي اعداد مالک کې چې ساز په خیال کې ورما افلا کله چې فروض ری وته سورې قال لا احب العافلين ول ابراهيم علیه السلام حکم هغه چیزونه هغه بل زوال او فنارانی فلما القمر باذن کله چې ولې د سومې چمکدار قال هذا ربي دا زمانه کې دې ساز بخیر کې فلما افلا کله چې سومې بری وته فقال لئن لم يهدني ربي لاكونن من القوم الضالين ویل ابراهيم عليه السلام بچره هدایت کړه ما طرف زما شه زب قوم گمراهنا فلما را شمس باذغه قال هذا ربي هذا اكبر ترقید عدنان اعلی تذی ویلږي فلما را شمس کله چې ولې نور چمکدار قال هذا ربي دا زمانه کې دې ساز باقاعده کې هذا اکبر چې د مکنبیم دی فلما افرت کله چې نور پر وته قال يا قوم اني بريء مما تشركون دی له موږ سره اتحاد کو قال يا قوم اني بريء مما تشركون اتحاد نه ولادره چې موږ سره اتحاد والله کې نبی پیغمبر چې برائت کې دی ته اتحاد کې قال يا قوم اني بريء مما تشركون ول ابراهيم عليه السلام زبې ظالم دغه اونه چې تاسو یې صدا ګرځوي زما کې توکل اني وجهت وجهي للذي فضل السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين تابع ما تابع ذات تابع کړه ذات اسمان نظم کې بلا کړي دي مدریدون کې په توحید او سن کې لار قسم شرکنا وما انا من المشركين رب مشركين بالعباد صالحين لك مشركين بالجنبان بيغورا ويوصل يوم نمبر آت کے وجعلوا رد مشركين بالجن رد مشركين مكي دور رد مشركين بالعباد الصالحين رد مشركين بالكواكب ورد مشركين بالجن او رد مشركين بالملائكة وجعلوا لله شركاء الجن وخلقوا له بنين وبنات بغير علم درير انواع مشركين ذكر كفريات کے وجعلوا لله شركاء الجن قرزول دي مشركين دفعت الله صدارات جناتنا رد مشركين بالجن حرام کے وخلقهم الجنات وخلقهم يعني محتاج فتخليق في ایجاد کی اللہ تا وخلقهم الله پیدا کړی دي څنګه الله سے صدار به ګرځي وخلقوا له بنين وبنات بغير المرد مشركين بالحباب صالحين جوړ کړی دي مشرکین دفعت الله زمن وقالت اليهود زير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله وبنات جمعت بنات الله لكم مشركين مكه وبنات بغير جوړ کړی دي الله لپاره بغیر علم بغیر دلیل غیر دلیل یقینا سبحانه وتعالى عما يشركون پاک دے اللہ بلند اللہ دا سن چې مشرکین دے اللہ لپاره بیانې سبحانه وتعالى عما يصفون سبحانه وتعالى عما يصفون دارنګ ذکر کې نور سورۃ الګورا واقعات د انبیاء علیهم السلام سورۃ انبیاء کې سورۃ طه کې دې مقامات کې د انبیاء علیهم ذکر کې رت مشرکین بالعباد الصالحین باندې دایو علیہ السلام حالت ذکر کړي چې هغه بیات الله سکار بیماری وا او الله ته ځاره وکړه دانګ یونس علیہ السلام عجز ذکر کړي دا زکریا علیہ السلام عجز ذکر کړي نور انبیاء ذکر دا رت چې مشرکین به سليمان علیہ السلام عجز ذکر کړي هغه کوم معجزات ورکړي شي دا د الله تعالی ورکړي شي او دا سورۃ چې ګوره دا عجز انبیاء واقعات انبیاء ذکر کړي عجز دا ذکر کړي رت مشرکین بالعباد الصالحین باندې دا یو ګره سورۃ صافات
अंबिया की तोहा की फदी की जिक्र की इज्जुल अंबिया दफा दरत मुशरिकीन बिल इबाद सालिहीन बाने दानी सूरत साफात की इज्जुल मलाइका जिक्र गई रत मुशरिकीन बिल मलाइका बाने मुशरिकीन दानी इज्जुल जिन्नात जिक्र गई इज्जुल जिन्नात रत मुशरिकीन बिल जिन बाने सूरत साफात वस्साफात सफा वज़ाजिरात ज़जरा वत्तालियात ज़िक्रा इन्ना इलाहकुम लवाहिद इज्जुल मलाइका रत मुशरिकीन बिल मलाइका बाने वस्साफात सफा गवाद फरिश्ते सब सवाल अल्लाह पे इबादत की वज़ाजिरात ज़जरा गवाद फरिश्ते शरुन के लिए उन्हें शरुन या सजवर कौन की रटवर कौन के लिए बंदगान होता वत्तालियात ज़िक्रा गवाद फरिश्ते रसूल की किताब अल्लाह तआला पदे मसला बानी इन्ना इलाहकुम लवाहिद दागीदा अजज़ दागीदा तबिदारी पदे मसला का अल्लाह इन्ना इलाहकुम लवाहिद बेवइज्जुल जिन वो जिक्र गई हुआ वहिफ्ज़न इन्ना ज़य्यना समा दुनिया बिज़ीनतिल कवाकिब वहिफ्ज़न मिन कुल्लि शैतानिन मारिद और सादरे लमक आसमान रात शैतान सरकश नाला समऊन इलल मलइल आला वयुक़ज़फून मिन कुल्लि जानिब दुहूरन वलहुम अज़ाबुन वासिब दैर वअज़ाब हमेशा इज्जुल जिन्नात फस बयान इज्जुल मलाइका नाम दांगी इस सब आखिर के गोरा सालन में जिक्र किया इज्जुल जिन्नात और इज्जुल मलाइका वइन्ना लनहनु साफ़ून यौसुलुक 3 नंबरात वइन्ना लनहनु साफ़ून मंगे सबस्तवरा अल्लाह फैबाद के वइन्ना लनहनु मुसब्बिहून मंगे तस्बीहून के अल्लाह वला दिन वक्त गोरा इज्जुल जिन्नात तलत मुशरिकीन बिल जिन बानी वजालू बैनहु व बैनल जन्नति नसबा वलक़द अलमतिल जन्नतु इन्नहुम लमहज़रून यौसुलु 2 नंबरात वजालू बैनहु व बैनल जन्नति नसबा वलक़द अलमतिल जन्नतु इन्नहुम लमहज़रून गर्दोदी मुशरिकीन हुमा बैन अल्लाह हुमा बैन जिन्नात के रिश्ता मुशरिकीन बतावेल नऊज़ बिल्लाह अल्लाह रिश्ता कर दो सरदारान दो जिन्नात उसरा जला फरिश्ते दागे ने फैलादी वजालू बैनहु व बैनल जन्नति नसबा गर्दोदी मुशरिकीन हुमा बैन अल्लाह हुमा बैन जिन्नात के रिश्ता वलक़द अलमतिल जन्नतु इन्नहुम लमहज़रून इज्जुल जिन्नात कोई दी जिन्नात बदे खबर बान है कि करंदी हाजिर कोले में जहन्नम तो सुभान अल्लाह में मुस्तस्ना बिसनो की जुमला मतरदा सुभान अल्लाह अम्मा यसिफून इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन व इन्नहुम मा कविन्नकुम व मा तअबुदून मा तुम अलैहि फातिनीन इल्ला मन वसल इज्जुल जिन्नात हदारत मुशरिकीन बिल इबाद सालिहीन मुशरिकीन बिल जिन मुशरिकीन बिल कवाकिब मुशरिकीन बिल मलाइका बयान असनाफिल मुशरिकीन सरूर जिक्र शो चदा सरूर सिर्फ अद मखलूकात मुशरिकीन और दागी वजह जिक्र के दी सिकरिश वद लो जिक्र द खलाइल मुताबिक दी वजह दी इबादत के दी दागी तआला हलीम तो कुरान करीम सरूर असनाफ है जिक्र कहीं दामंग या मुश नमूने जिक्र करा सरूर असनाफ नूर सूरतुल बसमे गोरा सूरत सबा के ऊपर आई के स्टार सूरत फातिर के स्टार सूरत अंबिया के स्टार सूरत तहा के स्टार सूरत मरियम के इज्जुल जनादा टोल इज्जुल अंबिया अलैहिस्सलाम ऊपर सूरत मरियम इज्जुल अंबिया इज्जुल अंबिया और इज्जुल जिन इज्जुल अंबिया इज्जुल मलाइका इज्जुल अंबिया अलैहिस्सलाम और इज्जुल मलाइका जबरसी आजिज दी दारगी जिन्नात आजिज दी निष्पक अंबिया अलैहिस्सलाम जिक्र कई निष्पक अंबिया अलैहिस्सलाम और बाद दागे नबी जिक्र कई उलाइकल लज़ीना अनअमना अलैहिम मिनन नबिय्यीन मिन ज़ुर्रिय्यति आदम मिन जअलना मानूह व मिन ज़ुर्रिय्यति आदम इब्राहीम व इसराईल मिमन हदैना व तबअना इज़ादुद्दालिम आदुर रहमान खुसीदा बकवई इज़ादुद्दालिम आदुर रहमान खर्रू सुज्जदम व बुकिया टोला जिस जल्लाता कल जुल से वजी बारातुल मेहरबान ज़ात खर्रू सुज्जदम व बुकिया ये गुर इज्जुल मलाइका सर्वश में नंबर आके वमा नतनज़्ज़ल इल्ला बिअम्रि रब्बिका मन खतका दम शुक्र मगर हुकुम रब साबाने लहु मा बैन ऐदिना व मा खलफना ज़कतुल अज़मिना टोलम के नद अल्लाह तो कुदरत और अल्लाह दे हदीद अलादिली लहु मा बैन ऐदिना व मा खलफना व मा बैन ज़ालिक व मा कान रब्बुका नसिया रब्बुस समावाति दा तफरीक व मसरी वस्तबिल इबादते फअबुदु वस्तबिल इबादते बल मज़मून यो मज़मून बशर की फैली दा इख्तिलाफ बैनल अंबिया वल मुशरिकीन कम खबर की झगड़वा अंबिया अलैहिस्सलाम और मुशरिकीन दरमियान की देखिए झगड़वा कि मुशरिकीन खालिक न मानो दा झगड़नवा मुशरिकीन खालिक मानो अल्लाह राज़िक मानो अल्लाह चिराज़िक अल्लाह दे खालिक अल्लाह दे मुदब्बिर अल्लाह दे मालिक अल्लाह दे देखिए झगड़ना के सड़े सब ईमान मिले संगत ईमान दे अल्लाह खालिक मानो खुदा को जहरी में मानो
या अल्लाह राज़िक गण में दा खुदा अबू जहल मानो अबू जहल बल सो राज़िक न करे या अल्लाह मुदब्बिर गण मा दा खुदा अबू जहल मानो कुरान करीम जिक्र की दा मा बे इत्तेफाक मा बे दा मा बे इत्तेफाक ले दा मा बे इत्तेफाक ले कि मुशरिकीन मक्का खालिक अल्लाह गानो राज़िक अल्लाह गानो मुदब्बिर अल्लाह गानो मालिक दो गुना दो सर के सिर्फ या अल्लाह गानो कदी मसली तफसील उबरा सूरत यूनुस दर्शम नंबर आयात कुल मन यरज़ुकुम मिनस समाइ वल अर्ज़ि अम्मन यमलिकुस समा वल अबसार व मन युखरिजुल हय्य मिनल मय्यित व युखरिजुल मय्यित मिनल हय्य व मन युदब्बिरुल अम्र दाफुल मुसल्लमात थी मैं कुल मन यरज़ुकुम या सूक रज़ुल के तासर आसमान न दुल के बाहर न सूक वरी दुल के न सूक कट गई अम्मन यमलिकुस समा सूक दे मालिक द ताकत द गुना द सरगो सौदे चलो बासी जंजुरा दमने ला बासी मन जंजिना वमा युदब्बिरुल अम्र सूकी की तदबीर दहर कार फसयक़ूलून अल्लाह मुशरिकीन फदी के खिलाफ न को दामा बिल इत्तिफाक ले फसयक़ूलून अल्लाह आगे की ताखीर न कहीं समझ सवाई फसयक़ूलून अल्लाह वाहिद की अल्लाह इन मुशरिकीन राज़िक अल्लाह गानो बारान वरन के अल्लाह गानो रिज़्क़ कौन के फसद कौन के अल्लाह गाना दर का मुझे जमाने के मगो मुसलमान बारान बल चार गणी और इधर कम दबल चाने गणी अम्मा ये वही अमेरिका राजिक ले अम्मा ये अपने कुछ समय वाला अफसर सो दे मारी दो गुना दो सर को ताकत पर देखो गुने की चावल दौरे दे सर की दीदी ताकत चावल दौरे दे नहीं हो अल्लाह मुशरिकीन ने खाना दर को मुशरिक गमगने मगो मुसलमानान दसर को जिमार अंबल सो गणी दस दो वगुन जिमार अंबल सो गणी वमा युखरिजुल हय्य मिनल मय्यित ला हया इमातत दे जाफलात के वमा युदब्बिरुल अम्र फसयक़ूलून अल्लाह तो वाई मुशरिकीन के अल्लाह दे अदवा से बदर फदे के खिलाफ न को खालिक अल्लाह गानो राज़िक अल्लाह गानो दारंगे मुदब्बिर दार से अल्लाह गानो मालिक दो गुन दो सुरगे अल्लाह गानो फला तत्तकून जदादुन उमूर अज़ाम नहीं वर बदे वड़ो वड़ो कारण की मखलूक अल्लाह का सदार कर दो फला तत्तकून वर जान बच कभी तासर शिरक न को फला तत्तकून वर जान न कभी तासर बच कभी ये शिरक न बेदा मजमून पूरा सूरत मोमिनून की सूरत मोमिनून जना मुशरिकीन मक्का दे के खिलाफ न को जखालदा मा बहल इत्तिफाक बयान मा बहल इत्तिफाक दाल मा बहल इत्तिफाक ले खालिक और राज़िक अभी अल्लाह गानो खालिक और राज़िक सूरत मोमिनून ज्यादा शुरू की सूरत मोमिनून आयात सूरत मोमिनून न खालिक और राज़िक सिर्फ ये अल्लाह दे मालिक दो गुण सब मुदब्बिर मुतसरिफ सिर्फ ये अल्लाह दे शुरू की दो दरिया नंबर चलो नंबर आता कुल लिमनिल अर्द व मन फीहा इन कुंतुम तअलमून और चाप इख्तियार की रिज़्क़ और मन फीहा पर रिज़्क़ तो किसी इलाके चाप इख्तियार की ताबत रुक के ताब मिल्कियत की इन कुंतुम तअलमून सयक़ूलून लिल्लाह तज़ल्लु जिदी बोए शिदात अल्लाह पे इख्तियार की अल्लाह पर तसर्रुफ की फला फला तज़क्करुन शुदून उमर अज़ाम मन वर फल कवरे तासो बड़ो कारण कि अल्लाह से मखलूक ऐसादार न कही दरेम कुल मर रब्बुस समावाति समय देम व रब्बुल अर्शिल अज़ीम सोग दे मालिक द आसमानो वो सोग दे मालिक द अर्श अज़ीम सयक़ूलून अल्लाह दी रब्बत बानो उसान ठीक करे दे सयक़ूलून अल्लाह शिदात अल्लाह पर इख्तियार कीजिए कुल फला तत्तकून वरज़ा न बच के तासर शरना दरेम कुल मन बियदिही मलकूतु कुल्लि शैइन व हुवा युजीरु व ला युजारा अलैहि इन कुंतुम तअलमून सोग दे शिदा हक पे इख्तियार कीजिए ममलकत हर चीज़ लाभ उधर के लिए इख्तियार हर चीज़ अल्लाह अगर अमन वर कौन के दाग पर खिलाफ की दाग दुश्मन तसुक अमन शर कवले माना दारा इन कुंतुम तअलमून देख मुशरिकीन खिलाफ न कवत बा शैबदरी अबू जहल दरी सयक़ूलून लिल्लाह अमन वर कौन के सिर्फ या अल्लाह ने इख्तियारात आसमानों और हर चीज सिर्फ या अल्लाह सरी कुल अन्ना तुसरून अन्ना तुखदऊन दावली ज़बानी जादू शवे अवल तेरे सिरे से जितास कोड़ो कानून की सवादाना न बस वैसा अन्ना तुखदऊन दावली तेरे सिरे से शैतान तेरे सिरे से अन्ना तुसरून वले तासु तेरे सिरे शिवी चाड़ा वले शिवी तासु तौहीद ला शिरदा अन्ना तुसरून वला देनाहुम बिलहक फइन्नहुम लकाज़िबून बेदा मजमून उगरा खालिक व रज़ा मुशरिकीन यो अल्लाह गानो सूरत अनकबूत खालिक और राज़िक मुशरिकीन अल्लाह गाने फदा बयान दमा बहल इत्तिफाक और इंसान तहम सूरत अनकबूत 10 नंबर
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله کته بوسو کې دي مشرکین چا سوال نو کې چا پیدا کړی دی او دا کار نور او کومه می چا په کار کې لګولي وسخر الشمس والقمر عز الكواكب ليقولن الله وأنا توفقون ولتا سوال شي د حق نه باطل تر توحید نشک دا ورپسې به ګوره دې شپې تمنه برات ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها کته بوسو کې دي مشرکین څوکرا ورې د بر دیورې سره باران السماء السحاب فأحيا به الأرض بعد موتها تذكر نقر فسوچوار يقولن الله مشرکین فدی کې خلاف نه کوي باران انکه ولا اگر کلمه کو مسلمان باران بل چانه غني يقولن الله والحمد لله بل اكثرهم لا يعلمون بل اكثرهم لا يعلمون پیدا مضمون ګورا ما به اتفاق چې خالق او رازق مشرکین یو الله غنم وګوره سورته لقمان سورته لقمان چې خالق او رازق مشرکین یو الله غنم بل څه نه غنم سورة لقمان ولئن سألتهم من خلق السماء في دشتم نمبرات ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قد قول سكت مشركين جاسمان الله کی چا پیدا کړی دي ليقولن الله لا مبتدا کی دي او نون تاکي سکلت تاکي خام خوای انکار نه کوي خام خادي کار کې خام خوای چې یو الله ول الحمد لله والله الحمد لله چې مشرک هم دې کار چې ما خالق د اسمان الله کوي والله دې الله الحمد لله فديمانه بل اكثرهم لا يعلم اكثر دل فيك بحقيقت مسريد وحدانيت باني بل اكثرهم لا يعلمون اكثر دل فيك بحقيقت باني بیدا مضمون پر اجماع به اتفاق جو خالق اور رازق مشرکین صرف یو الله غنی سورۃ زخرف جو خالق اور خالق صرف یو الله دے رازق صرف یو الله دے سورۃ زخرف ورائن سالتهم من خلقهم ليقولن الله فانا يؤفكون واقع نمبر اخر آیات واقع نمبر سورۃ زخرف 15 سپارہ ورائن سالتهم من خلقهم ليقولن الله فانا يؤفكون قد بوسو کې دې مشرکین چې دا مخلوقات چا پیدا کړې دي چا پیدا کړې دي يقولن فأن ليقولن الله نخام خادي يو الله فأي أن يفكون عن التوحيد ليش ولد يعلم شيء التوحيد نشكنا وضحكنا باطلتا فأن يفكون هذا ما به الاتفاق كما ذلك في أمور عظام كذب ما به الاتفاق امور عظام کی مشرکین یو الله تشغوال دا مشرک امور عظام کی لیلی مصیبتوں کی فضیل کارون کی مشرکین یو الله تشغوال دا بیر خبر چې کلمه کو مسلمان د زمانه ورو کې مصیبت کلی مصیبت سوا د الله نه بچا تشغوي او اسماء شی بدري او ابو جهل دې سی یو الله تشغوال دا عجیب خبر دا چې هغه په جانم کې دې جنت ټیکاداري او دې فوړو کې کار کې فولي کار کې سوا د الله نه بچا تشغوي وګړه دا مضمون په سورۃ یونس کې نا چې په امور عظام کې فلیو کارون کې مشرکین صرف یو الله ته چغوال نه والله امور عظام کې وګورا دیشتم نمبرات سورۃ یونس جو رسم سفارا هو الذی یسیرکم فی البر والبحر الله قدرت والا ذات چې تاسو روان کړي هو چا په دریا باندې حتی اذا کنتم فی الفلک چې تاسو سوار شي په بیړو کې وجرین بهم بريح طیبه روان شي دا بیړي په دې باندې فواد موافق سو فرحوا بها چې کوم طرف ته چې دې یا طرف ته روان شي خوشاله شي په دې باندې جات حاری او ناصب راشدی تباد مخالف او تیز وجاهم الموج راشد شفیر دریاب من كل مكان دار طرفنا وظنوا انه محيط من خيال جديد جدا خلاقت لا فديماني دعوا الله مخلصين له الدين ودي مسبت کې چې په مهند دریاب کې ذکر شفیر راشد شي دعوا الله مخلصين له الدين چغوي دا مشرکین سے الله تا خالص کون کی دفاع دان قیاد را وان دوای ان انجتنا من هذه لنكونن من الشاكرين قدام دې مصیبت نخلاص موږ شکر گزار شو او دې سي د خټې دي فلما جاءهم اذاهم يبغون بلا ذكر چې الله خلاص یو دې ته ځان نه سبا صاحب کې ورنه کې بغیر الحق ولا جسر اسلام امور عظام کې مشرکین یو الله تشغوال امور عظام کې دا مضمون ګورا په سورۃ بنی اسرائیل کې مسوسه دې منه چې امور عظام کې مشرکین صرف یو الله تشغوال د امور عظام کې یو الله تا به خپل الها غیب کې به برګي خپل الها واذا مسکم الضر
شپږ وشپېتم نمبر آیات سورة بني اسرائیل 15 سپاره وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه کله چې ورسېږي تاسو تکلیف په دریاب کې ضل من تدعون إلا إياه ورچې تاسو نه غواړئ چې تاسو را برل بیا یو الله ته چغوئ خپل بناوټي الله به پرېږدئ فلما نجاكم إلى البر کله چې الله اخلاص تاسو اخلاص کې تاسو وجه ته راستم به تاسو اعراض کوئ توحید نه وقال الإنسان كفورا ابن کثیر په دې مقام کې واقعا د اکرمه ابن ابي جهل ذکر کړی دا اکرمه چې کله چې مکه معظمه فتح کړه نبی رسول الله د کسانو دم حاضر وګرځول چې دا به کم ځای کوم ته دا د غلي دشمنانو د دین چې به کم ځای کوم ته دا قتل کوي لکه جمله دا عبد الله ابن ابي سر هغه تفسیر فرش او به اسمان له راوسو بیا ته وکم او جمله دا عبد الله ابن ابي خطر چې هغه هغه اسلام راوړیو او به یې ته مرتد شو به دا انډیا به سی هغه به غډولې او د خلاف د اسلام نه خلاف د نبی رسول مسلمانانو به اشعار او سندرې باغې باندې واري د دیو جن نبی رسول چې عبد الله ابن خطر په کم ځای کې لاندې قتل کوي یو کسان رااله او یا رسول الله خو په خلاف د بیت الله پر خطر ویل دته قتل کوي نو د آب زمزم د مقام ابراهیم درمیان کې هغه قتل کړی شو په جمله داغه نه کرمه ابن ابي جهل مو چې کرم چې کله کله پلار پشان دشمن د اسلام مو چې چرته ونه کرمانو تاسو قتل کوي دیو جن هغه خبر شپه دی باندې چې زما دم حاضر ګرځول شي دي مسلمانانو نه فریضه وته کړي وته دریاب آیا ته چې ورسې د بیړې کې سور شو بیړې چې دریاب مې تور له خلکو ویل بیړې والا و چې اوس الہ د محمد تواز کوي خپل پرې دی الہ د محمد تواز کوي الله چې چا الہ د سب کې پدا او کې د ازل کې هغه څه کریم راغله چې په دریاب کې راځي چې کوي تاسو مره چې په دریاب کې منه پکاريږي نزل کې دا مقرر راغلا فقار کړی شو ویلې په کې دا کله کې اعظم مکان کچره مال لا په اخلاص کې دی دریاب نه ځان نه دی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم رجن نور الرحیم خپل لاس په لاس سره بیا سم کې دمه نه زو سبيات د اسلام کوم هغه در کوم ډیر خلاف کړي خراج نو نو پر رحیمه لوانه حد رحمان هما قد مکه اسلام راوړ د کله سم مشوره وکړه چې ما په ډیر خلاف کړی دی او اراده مې دا خدای ول ترغیب ورکړ کچې تلار جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر مهربان انسان دی او ډیر خوش اخلاق انسان دی ستاسو ډیر کرام او ستاسو ډیر عزت کې ته ځل نه رسېبل کې ستاسو کرام عزت کې کرام روان شو ودني منوري ته کله راغی او بیا هم راغلی ولې صاحب هغه اکرم راغی نه هغه چې کله اول سره مجلس نبی رسول الله مجلس نبی رسول الله په آزاد باندې مرحبا او کله به وباسو لا سے کور دبوتم او په دعوت د اسلام اور کہتا کہ اسلام راوړ چې به رئیس اسلام ګرځیا رئیس کا کفر او به رئیس اسلام ګرځي دا سبب دا دی د دې لاندې نکاسر دا واقع ذکر کوي دا کروا مې ابي جهل چې مشرکین مکه او په چې یو الله تعالی والا وظل من تدعون الا اياه بلا مضمون ګورا دا مضمون چې په امور اعظم کې مشرکین صرف یو الله تعالی والا امور اعظم کې سورۃ عنکبوت عنکبوت آخر کې ذکر کې در شپږم نمبر آتم وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين پنځه شپږم نمبر آت سورۃ عنکبوت وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم من البر إذا هم يشركون کله چې دې سوال چې به کې دا الله چې الله تعالی کون کې د فرض الله انقیاد را فرما نجاهم کله چې خلاص کې دې وجه ته البر اذا هم يشركون به مخلوق الله سره صدا ګرځي چې نتیجه دا شلام العاقبت ایک ور بما اتيناهم وليتمتعوا چې دې کو ورچی فغاله مسلمان چې الله ورکړي تمتعوا په دنیا کې دې واخلي فسوف يعلمون ذل چې دې وبېږي فسوف يعلمون بدا مضمون ګورا چې امور اعظم کې مشرکین صرف یو الله د جغواله په امور اعظم کې سورۃ لقمان کې یو چې امور اعظم کې مشرکین یو الله د جغواله د سورۃ لقمان وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين کله چې دې بیړې کې سوال شو دعوا الله مخلصين له الدين چغه ویل یو الله ته مخلصين له الدين خالص کون کې فرض الله انقیاد او تابعداري ورا سورۃ لقمان یو درشم نمبر آیات سورۃ لقمان یو درشم نمبر آیات اذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين
کله چې فرق دی له چرفو د دریا په شان صاحبان باندې چغمه والا الله تعالی خارج کوم کې دفاع د الله خیال را فلما نجاهم من البر فمنهم كلمه چغرا کړي الله او شباب و مقتصد درمیانا ثابت په خپل خدمانی وما جهد بیاتنا الا كل خطار کفور بعد خیانت ګرو چې وعده به خلاف به ګورا انکار کې دا تر زمنګ مغارتنا مکلاتنا مگر هر خطار ناقض العهد ان ما تون کې د وعده او نا شکر الا كل خطار کفور ناقض العهد ما تون کې د وعده او ټګي کون کې او نا شکر نا شکر دا کې دا مسله به وګورا مکه سورۃ انعام کې سورۃ انعام چې په امور اعظم کې مشرکین صرف یو الله را بر څنګه چې خالق رازق یو الله غړو دا کې په امور اعظم کې هغه چې صرف یو الله تعالی نو الله سورۃ انعام یو څلوېښتم نمبر آیات د سورۃ انعام وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين يو څلوېښتم نمبر آیات ولا يأتكم من أتاكم عذاب الله يأتكم الساعة وغير الله تدعون سوى الله نه بل چا تاسو جاوي إن كنتم صادقين بل إياه تدعون تاسو والله تجاوي فيكشف ما تدعون لك الله پاک هغه تکلیف چې تاسو را بری الله تا کچره الله پاک او وتنسون ما تشركون فريق تاسو وتتركون فريق تاسو علاج تاسو الله څخه صدر ګرځوي هغه به تاسو ځان وتنسون ما تشركون رید تاسو علاج چې کوم تاسو الله څخه صدر ګرځوي به دا مضمون ذکر کوي دا مضمون به ذکر کوي په درش په تم نمبر آیات کې قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر په دې صورت کې درش په تم نمبر آیات سو د اخلاص کې تاسو تیارې دوی چې دریاب نه تدعونه تضرع مغفرا چرا بني تاسو الله باجزي پورو روباني وای تاسو رین انجانا من هذه لنكونن من الشاكرين اخلاص کله موږ دې مصیبت نشو شکر گزار قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم انتم تشركون الله اخلاص تاسو دې مصیبت دریاب نه او د هر غم نه خلاصون کې والله دی واده دریاب نه هر غم نه خلاصون کې والله دی ثم انتم تشركون ثم رفعت السبات بهم لا تاسو مخلوق الله څخه صدر ګرځوي ثم انتم تشركون تمام به اتفاق کو خالق اور رازق کې والله غني دارنګ خالق اور رازق مومور اعظم کې والله ربني نما به نزا سو ما بالنزاع العبادة لله وحده دا ومنا چاغي لکه څنګه چې د الله عبادت کاو نه دارنګ د مخلوق عبادت کاو په دې غره چې دا سبب د تقرب الى الله دی سبب د فار تقرب الى الله په دې غره چې دا سبب د فار تقرب الى الله دی لکه وګوره سورۃ دا مضمون چاغي عبادت د الله کو د غیر الله کاو او دغه ذریعہ تقرب الى الله ګرځولا اتسم نمبر آیات دو سورۃ یونس سورۃ اتسم نمبر آیات دو سورۃ یونس اتسم نمبر آیات دو سورۃ یونس چاغي عبادت د کسان چې الله کو د غیر الله کوم خبره د تقرب الى الله باندې ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله عبادت کې دا مشرکین سوا د الله نه راځي چې نو ته تکلیف رسول شي نو ته فایده رسول شي او کته د کوڅو کې چاته وسه ول عبادت د غیر الله کوي ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله دا وز موږ لپاره سوال کی وسم کړي موږ مسلمانان چې بيو خيار وي موږ خو دې نه غواړو خو دې ته چې موږ لپاره د الله د سوال کې دا شفاعت کوي دي ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله وایي چې دا موږ سفارش دي د الله فضل بار کې قل اذنبئون الله بما لا يعلم في السماء او خبر ورکوي تاسو الله تعالی چې موجود نه دي په اسمانونو په ځمکه کې ادم علم دو الله الا في علم دا الله دی شینا کناره د ادم نه لکه چې کوم شی موجود دی دا غاله باقي محیط دی مې والا له فاجز باندې چې موجود دی سن فاجات یې په اسمان کې په ځمکه کې سبحانه و تعالی عما یشركون دې مقام کې امام رازی لیکلي دي وإنما وزعوا هذه الأصنام والأوثان على صور الأنبياء وكابرهم دي مشركين چې دا کار أصنام او أوثان خو دي وشکل د انبیاء علیهم الصلوۃ والسلام باندې د خپل اکابر مشران باندې وزامو انهم اشتغلوا بعبادة هذه الأصنام والأوثان فإن أولئك الكبار تكون شبها لهم دا بیا عقیده دا چې کله دي مشغول شي په دې عبادت د أصنام او أوثان باندې دا اکابر د انبیاء چې کوم دا وی څنګه جوړ کړي دا ورته لپاره سفارش کوونکی چې ورپسې ذکر کوي
ونذير في هذا الزمان اشتغال كثير من الخلائق بتعظيم قبور الأكابر نذیر دغه شر چې کوم مشرکین کاو ونذیر فی هذا تصو قال بقي ولا خبر کړه ونذیر فی هذا الزمان اشتغال كثير من الخلائق بتعظيم قبور الاكابر نذیر دغه شر په دې زمانه کې اشتغال د ډیرو خلکو له په تعظیم د قبور الاكابر باندې تعالی اعتقاد انهم اذا عظموا قبورهم فانه لا يلقى كما اكابر تكون شبه لهم وجاء كلمه شديد دين قبور تعظیم کې دا بداغیر فرت وافر جنو کې چخ د ورځ دا بداغیر فرت بارش کون کی شي اصل معلومه ده اصل شروع شوی د غلو فی المحبت نه دا رنګ د تعظیم د قبورنا د دې وجه نه بیره سمباولو حق منه کړو کوم ته نه د ګمان زار د قبور اعلی فزورها تاسو په زمانه کې ما تاسو منه کړی وی ځکه اصل شروع شوی د خبر فرسین او کول چې خلق بزین کې مسله توحید کې راځره د حق او د باطل او د خالق د مخلوق تفریقه او کړه الله اجازه نبی رسول اجازه وکم اعلی فزورها او تاسو مسله باندې پیښه د خالق د مخلوق تفریقه مکن اعلی فزورها وساس قبر تذي امر للاستحباب دے خود زیارت القبور مقصد سے مقصد بفر بحدیث کی تنصیص طریقے سے ذکر دے وانها تزاهد الدنيا وتذكر الاخره مقصد اور حکمت پر زیارت القبور کی دار کی دار رغبت دنیا را و اخرت را بنا پیادی دا مقصد زیارت القبور دین علاوہ چکم نور رسومات او بدعات او کفریات او چخل کئی دا مقصد نہ قانون سبا کے طواف نہ داغی نہ تیر چابیر کے دے مقصد نہ چختے تک پہ دونوں مرغی بیٹا پاس دونوں بزی برا کئی زانگو درا دے چدا کارونه کې چاغه ذکر حیا سجده درادي اغه له ټیلور کې چې بزانګو کې بچی راکا نور داسې کارونه کې چې داغي ذکر سړی له حیا ور دي چې داغي ذکر وکي چرس کې بنګس کې ډول وې ډولونه وي او دا به دغه ناروا چې دي دای بازو نه کې دا ټول دې کفر او شرک او بي ديني بس دغه حکمت ته صرف او صرف انها تزهد الدنيا وتذكر الاخره دا نه زیارت شریعه دا سبب صاحب دي دا نور زیارت بدعي او زیارت شرک دي دا سبب د فارد او عقاب او د عقاب د عذاب دے دارنگی دیم مثال قرآن سورۃ زمر کے دا مضمون ذکر کی جاسر کی ما به النزاد او العبادت لله وحده شدید قسم چې الله عبادت کاو نه دارنگی غیر الله میواد الله عبادت نه کاو غیر الله عبادت میں دین کاو دریم آیات دو سورۃ زمر ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا سورۃ زمر ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا دریم آیات دو سورۃ زمر من عبادت نہ کو مگر الا لياتنا ما والذين اتخذوا من دون اولياء ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا کما کسان چې وی سوا د الله مملګران وای په جواب کې ته وی چې ولې دې واکه موږ بات نه کړو دې مگر دې راځي دې چې موږ الله زلفان اے قربتن ومنزلتن فيشفعنا في حاجات ابن جرير معنا ذکر کړي تما به النساء ارسل على عبادت لله وحده وګور دې مضمون تفصیل مگر دې مضمون تفصیل چې ما به النساء بین المشرکین و انبیاء سو ما به النساء بين الانبياء التوحيد العباده لله وحده وقراتنا 70 نمبر آیات او یا نمبر آیات سورۃ اعراف هود علیہ السلام کہتے قالوا اجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فاتنا بما تعدنا ان كنت من الصادقين قالوا اجئتنا لنعبد الله وحده ولدي مشرکین قوم هود علیہ السلام راغله مقتدی لفاظ عبادت کړي والله ما به النزاع عبادت لله وحده اجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فريد من غلها وزم دا چې قدر باندې مشران طریقې ورانه هغه د قوم هود کافر سم واتنا وحده عبادت کوم دی والله ونذر ما كان يعبد آباؤنا فريد من غلها عبادت قبل ان زمنګه فتنا بما تعدنا ان كنت من الصدق خبرنا او لا تخلاص فاتنا بما تعدنا راولا عذاب چې زمنګه ان كنت من الصادقين فچهته درشنا ان كنت من الصادقين وګوره دا مضمون دی چې ما به النزاع اغسر العبادت لله وحده سورۃ بنی اسرائیل سورۃ بنی اسرائیل 53 نمبرات سورۃ بنی اسرائیل 54 نمبرات وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا شفقت بيختم نمبرات وإذا ذكرت ربك وحده وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا سورة بني إسرائيل بن سبع سفارة شفقت بيختم نمبرات إذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا كل چاہت چیز فضل نبی کی واضح عالم الغیب واللہ دے مارک طرف نقصان یا واللہ دے لازد بر الفاجات کی واللہ دے لازد عبادت یا واللہ دے ولوا على أدبارهم نفورا وگر دی پفر شابان نفرت کون کی ولوا على
अदबारिहिम नुफूरा उगरदी बखुरशा गान बार नफरत को के दे मसरीना दान की दा मजमून में उगरा जमा बिहिन निजा से अल इबादतु लिल्लाहि वहदहु अल इबादतु लिल्लाहि वहदहु सूरत हज देम दुआ नंबर आता जमा बिन निजा बिन मुशरिकीन व अंबिया अल इबादतु लिल्लाहि वहदहु यो अल्लाह इबादत कवल वज़ात दालहिम आयातुना बय्यिनातिन तारिफु फी वजूहिल लज़ीना कफरुल मुनकर यकादून यस्तून बिल लज़ीना यतलूना अलैहिम आयातिना दुआ नंबर आत सूरत हज वल सम सिफारा कल जोले सेश बदियावान यातुन जमंग वाज़िह ल तौहीद मुतालिक शान मुल्क यो अल्लाह दे बागे माने दलाल जिक्र का यातुन कमंग फरुन दाल जो बलर दान के अल्लाह सबरल बहाजात के वला दिलहु दावतुल हक़ व मन अज़ल्लु मिम्मन मिन दुनिल्लाहि मन ला तजीब इला बिल क़यामति वाज़िह आयातुना वरद शिरक फिर तसर्रुफ के वरद शिरक फिर दुआ के वही वाज़िह तारिफ भी वजूहिल लज़ीना कफरुल मुनकर पेज माने फमखन तो काफिर के इनकार दे मसैना संदे बरा तरीफ की इला कम से गजरे लागले तारिफ भी वजूहिल लज़ीना कफरुल मुनकर पेज फमखन तो काफिर के इनकार दे मसैना अनशा ताने मसले रावले तकादुन लावल में इनकार की बेबब की शैतान को तवर की वो कभी हमला कर यकादुन सुन बिल लज़ीना द्वारे मकारीब के हमलों की बात आसान जोले फजी बाने अतर समंग चला कुछ रकम से अंदर करे मेंबर तखतले वला रब्बुकुम min sharri min zalik mutawwa खबर लकुम तास वना कार से दिन अता तो तौहीद मसला बदकारी अगर अन्नार लकुम अन्नार फीकुम अन्नार फतामिनकुम अन्नार ना मुख्तलिफ अखबार दा हद खबर रागले लितामीम फता के बलम बीर जहन्नम नवजी सार बवोर दलम बीर खले नवजी सासन फाद वोर जहन्नम قال الله الذين كفروا بئس المصير وعد के अल्लाह दे वोर जहन्नम द काफिर सजन का के मसले दे ना बेस المصير बस दे रजूल दा जहन्नम बेस المصيर दार की दाम सर बे उगरा हम ये चमा बे निजा अल इबादतु लिल्लाहि वहदहु अल इबादतु लिल्लाहि वहदहु सूरत साफात बिंदुशम नंबरात जमा बिन निजा बिन मुशरिकीन वल अंबिया तो मुसला मा बिन निजा अल इबादतु लिल्लाहि वहदहु बिंदुशम नंबरात इन्नहुम कानू इज़ा क़ील लहुम ला इलाहा इल्ला अल्लाह यस्तकबिरून अलत अज़ाब कुफार सो इन्नहुम कानू इज़ा क़ील वदा कुफार को दुनिया की जगल बदी तो अल शमसलत तौहीद ला इलाहा इल्ला अल्लाह हज़रत ज़ाहत बहुत दोष जबल तो मददगार कारसार दवा लाग बात और बंदगी ने सुने में गए अल्लाह ने यस्तकबिरून नदी मसले बेराज कौमा बिन निजा बिन अंबिया और मुशरिकीन अल इबादतु वहदहु और मसलत तौहीद ला इलाहा इल्ला अल्लाह यस्तकबिरून राब को नदी मसलेना और पसीस की बेगोरा से खारिज पर नदी मसले पर लगे मा बिन निजा यो मजमून जिहरो की बिंदम नंबर 8 वजाल अल आलहा इलाहम वाहिदा इन हाजा लशयउन अजाब मा बिन निजा पर नबी अलैहि सलाम गन मजदारान यो मजदा फाजिब खबर लगे फजरना सलाम वाहिदा इन कसीर पर तफसील दूसरे मकान के जिक्र कई मुशरिकीन बदा खबर छी यो इलाह बदे गन मखलूकात संग रसीगी गन हाजत ने देव गन मखलूक ने दिल फार बिल हाजत फार जिमवार कदर बकार दी जिक्र शाउल्लाह रहमतुल्लाह अलैहि जिक्र किया मा min qala din illa wala alihatun tabadu ना से कर से मगर आगे मुख्तलिफ दरगाह नूरी दागे इबादत के दागे पूजा पाठ के तो के जते जिमवार तो के बखरे जिमवार और तो के जुकाम जिमवार तो के मुकद्दमे जिमवार कर दो ने अजल अल आलहा इलाहम वाहिदा इन हाजा लशयउन अजाब फरज़ी नबी रसूल कल मज़गार यो मज़गार इन हाजा लशयउन अजाब तादीर नाशना मसला इन हाजा लशयउन अजाब वसन जो तौहीद मसला ओ नाशना मसला होता इदा नाशना पफानो काफिर मुतद्दिद नाशना वेरवा इन हाजा लशयउन अजाब इन नाशना मसला ने मसले ला लकदा को जरा मसला दादा मसलाम नवाख नजर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फतर चरगे न फजे के चरगे खुशी यो वजह हम का दीन इज़के अजतना इन हाजा लशयउन अजाब दादीर नाशना मसला कुफार बनलमानी इन हाजा लशयउन अजाब इन बिगुर दा मजमून जमा बिन निज़ाबिन मुशरिकीन वल अंबिया अल इबादतु लिल्लाहि वहदहु अल इबादतु लिल्लाहि वहदहु बिंदुल इस्म नंबर आयात सूरत ज़ुमर से निश्चम सिफारा बिंदुल इस्म नंबर आयात सूरत ज़ुमर से निश्चम सिफारा सूरत निश्चम सिफारा वज़ा ज़िक्रल्लाहु वहदहु शमअज़त क़ुलूबुल लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरति वज़ा ज़िक्रल्लज़ीना मिन दूनिहि इज़ा हुम यस्तबशिरून गलत याद के अल्लाह की वादी यो अल्लाह मददगार दे यो अल्लाह हजत रवा दे यो अल्लाह अजमुल गैब दे काफिरी माफिरी दी यो अल्लाह लक बने ले बाजात के नूर मखलूक ने दे गलत याद के अल्लाह की वादी इसमा क़ुलूबुल लज़ीना तमशी
زړه دا کسانو چې یقین په آخرت باندې وي وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون کله چې هغه چا کسان چې سوا د الله رضا ذکر شوی ذکر شوی دروغ نه د بشاری کوي وا وا نیمه کنه ودا د ژوندګي د دې ځان د ژوندګي روح یا د سجبريل حضرت السلام چې خبر شو ولې ځاب څور منډه کړي او په دې فضا کې ور روان شو چې بل ته ورولا خطر واهن ټول خطر ورده وا وا نیمه په دې باندې وا کفر خبره جوړته وي شرکی وا وا نیمه چې راځي پورې درې مال دې پار د درویشان وا وا نیمه کنه وا دا وا وا به کې وزادو کړه الذين من دونه اذا هم يستبشرون کله چې یاد کشا کسان چې سوا د الله اذا هم يستبشرون لا سبا دی خوشالي کوونکی واغې معنی اذا هم يستبشرون وګوره به دا مضمون سورۃ مومن کې یاد سم نمبرات سورۃ مومن ما بين النزاع بين المشركين والانبياء العباده لله وحده العباده لله وحده دی والله ودل یاد سم نمبرات ذالکم دور سم نمبرات ذالکم بانه اذا دعي الله وحده كفرتم ويشرك به تؤمنوا دا عذاب ساسر فار چې دایمي عذاب دی به دوتو درک نه لګي دا عذاب دایمي ساسر فار ځکه مقرر شو چې ذات الله وحده دنیا کې تاسو توحید مثلا مدرا کله وجه چې الله کی وعد لا مثلا وکړه شاعر والغیب او الله دې کافر دی لاګ دبل بهاجات کې والله دې ځان بل ودی نه دی لاګ دبل بهاجات کې والله تاسو به دین انکار کوو وحده کفرتم تاسو انکار کوو دې مثلا نه وي شرک به کوم مخلوق د الله سره صدر پر جو ګرځول شو تاسو باقي باندې خین کوو فالحكم لله العلي الكبير سره د فاده والله جلی ذات ته حاصل سبق کې موږ ذکر کړو سبق کې یو حقیقت د شرک پیری داغي حقیقت او داغي اقسام دیم اقسام المشرکین درې الدرس الخامس نزول القرآن نزول الحديث بادشاہ سے 30 ستمبر من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين مخکې من اصول ذکر کړل سابقه واسباو کې شکل در بیاتو اخرنه اربع په سبق کې بیان د مقاصد اربع او عالیه د قران کریم توحید رسالت صداقت د کتاب ایمان بالآخرہ توحید کی تفصیل ذکر شو یو اهمیت د مسلې توحید معنا توحید اقسام د توحید او د هغه د معرفت د فارغ زیات وضاحت د فارغ بیان او ضد التوحید کې هغه شرک دی به د شرک حقیقت د شرک اقسام اعتقادی فعلی د اعتقادی اقسام د فعلی اقسام ما اقسام المشرکین ما به الامتاز ما بین المشرکین او ما بین دو بیان د انبیاء علیهم السلام او ما به الاتفاق دا امور ذکر شو نن سبق کې موږ ذکر کوو اخرنه سبق د مسلې توحید کې بعد دغه بیانو درې مضامین شروع کیږي چې مسله رسالت او صداقت د کتاب ایمان بالآخرہ دا تتمر ما سبق د نن سبق هغه مضمون د توحید دی چون کې مسله مخکې ذکر شوه چې دا ډېر اهم مسله ده او د اهمیت مبارک موږ ذکر کړی وو چې دا مقصود د قران کریم او محور د قران کریم او اصلي مرکزی مسله د قران کریم مسله توحید بلکې دا محور او مرکزی مسله د ټول آسماني کتابونو دا محور او مرکزی مسله د بعثت د انبیاء علیهم السلام دا محور او مقصد د فلایش د جنات او د انسانانو دا محور او مقصد د ټول عالم الله پیدا کړی دی مسلې لپاره چې هر کله دا دونه اهم مسله وا د قران کریم ډیر زور په دې لګولې دی او مختلف عنوانات باندې دا مسله ذکر کوي دا قاعده چې مسله یو مشکل وي یا مسله ډېر مختلف شان متکلم هغه مختلف عنوانات ورکړي د دې لپاره یکون او قاف الذهن چې دا او قاف الذهن شي او وضاحت راشي دیو جن قران کریم هم مختلف عنوانات باندې تعبیر کوي د مسلې د توحید نه من چند عنوانات مشهور ذکر کوو نو عنوانات ګڼ دي د مسلې توحید او هغه عنوانات ذکر شي تاسو په خپل او د خپل ولې او عنوانات د توحید په خپل به معلومول شي مشهور عنوان تعبیر په د مسلې د وحدانیت نه کېږي مسأله الالوهیت عنوان الالوهیت زمونږ شیوخ دا تعبیر کېږي په مسأله الاله سره زیات
तादाद तरीके से और तकरार तरीके से जिनमसरीद वहदानियत ताबीर की عنوان د اولوہیت نمغا عنوانات دا ذکر کو داول عنوان اور ہر عنوان دیو جن امام رازی رحمت اللہ علیہ ذکر کئی تو بیان د کثرت د عنوان کی تب تعبیر صد مسلید وحدانیت نام یہ تقریبا ود زیاد مسلط توحید په عنوان د لا اله الا الله باندې ذکر دا او کچر سوچ کے دین زید زکی هغه د خپل تحقیق مطابق ذکر کئی چې ودر زیات تعبیر د مسلې د وحدانیت نه په دې عنوان باندې شوی دی چې مسله عنوان د اولوهیت دا هغه ماخذ من ذکر کول اول ګورا سورہ بقرہ کې الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم یوصلو درش پیتم نمبر آیات سورہ بقرہ دویم سپارہ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ مددگار ساس مددگار یو دے لا الہ الا هو الرحمن الرحیم نشر بلسوک لاک دا عبادت نصر بلسو حاجت روا مشکل کشا مگر یو اللہ دے الرحمن مہربان دا دنیا دے الرحیم مہربان دا آخرتم بیوگر دا تعبیر مشہور آیات تکم آیات کرسی دے فاہی سے تعبیر کئی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم 255 نمبر آیات دریم سپارہ ڈمبر مقصد دریم سپارے اور 255 نمبر آیات اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم اللہ جہرش نے بہت وقت مددگار دا ذات حضرت روا مالک در فیض نقصان مگر یو اللہ دے ذکر ہمیشہ جن دے فنا زواد فیض رضی فنور مخلوق زواد رضی القیوم دبر دارکار القیوم بسی صورت عرمان کے گورد عنوان رنبے صورت عرمان مصدر دے فدیبانی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم دیم نمبر آیات رنبر آیات اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم اللہ جہرش نے بہت وقت مددگار قاضا رتروا مگر یو اللہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم بے ذکر کئی بطور سمرہ انزم نمبر آیات کے اللہ الہ الا هو العزیز الحکیم لا الہ الا هو العزیز الحکیم بے گورا فول نسم نمبر آیات کی یو آیات کی دوسر ذکر کئی یو ذل بطور دعوات بے ذل بطور سمرہ شاہد اللہ انہ لا الہ الا هو دا بطور دعوی شاہد اللہ انہ لا الہ الا هو اللہ بیان کی اللہ حکم کی اللہ وسید کی وجہ خبر مانی انشرے بزرگ لاک دے بعضت اور بندگی لائق دا نظر نیاس او لائق دا مالک دا رفض نقصان لائق دا برن بحاجات کی مگر یو اللہ برشتیں بدے گواہی کی خواندہ دائرم بدے گواہی کی او دا گواہی دی انصاب گواہی دا لاک کی دلیل عقلی والسمراء دی دری ورد رائلو لا الہ الا هو العزیز الحکیم سلور ذل مسئلہ ذکر شلا دو ذل بطور دعوات دو ذل بطور سمرہ پہلے یو آیات کی ذل بطور دعوات دین ذل بطور سمرہ لا الہ الا هو العزیز الحکیم لا الہ الا هو العزیز الحکیم نشے بلس وقت مددگار حاجت روا مگر یو اللہ اور بصیر صورت کی گورا مسألة التوحید بعنوان دولوہیت معنی مسألة التوحید بن ذات یا نمبر آیات دو سورة نساء لا الہ الا هو الحی القیوم لا الہ الا هو الحی القیوم سورة نساء وفاتفن دوسم نمبر آیات لا الہ الا هو واتیا نمبر آیات سورة نساء بن زب سفارہ واتیا نمبر آیات اللہ لا الہ الا هو لجمعنکم الى یوم القیامت لا ریب فیہ اللہ جہر سے بزرگ مددگار کا سر حضروال اگلے بعد دوست بندگی مگر یو اللہ خام خواب اللہ کا جمکی رد قیمت تردی مستحید فوت وساسن کی لجمعنکم الى یوم القیامت لا ریب فیہ ومن اصدق من اللہ حدیثا ومن اصدق من اللہ حدیثا بیدام سے مسئلہ اگرہ دیسرت کی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم مسئلة التوحید عنوان دولوہیت معنی مسئلة التوحید یوصلو واللسم نمبر آت يوصل ولا سمنا برات هذه سورة الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله جنة بزوج مددگار حاجت روا ولا غيبات اور بندگی مگر یہ والله يوصل ولا سمنا برات الله لا إله إلا هو الحي القيوم نشے بزوج لا غيبات اور بندگی مگر یہ الله آخرین آیات
अरे से तो मालूम नहीं 171 नंबर आयत अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम या अहल किताब ला तग़लू फी दीनिकुम वला तक़ूलू अला अल्लाहि इल्ला अल हक़ इन्नमल मसीहु ईसा इब्न मरियम रसूलुल्लाह व कलिमतुहु अलक़ाहा इला मरियम व रूहन मिन्हु फ़आमिनू बिल्लाहि व रसूलिहि वला तक़ूलू सलासा मोए खुदायान दरीदी कि ईसा जबल अल्लाह जबल मरियम दे इंतहु खैरल लकुम इन्नमल्लाहु इलाहुम वाहिद महज इन्नमल्लाहु इलाहुम वाहिद यकीनन मददगार का दरवा यो अल्लाह दे न ईसा दे न मरियम दे इन्नमल्लाहु इलाहुम वाहिद सुब्हानहु अयकुन लहु वलद सुब्हानहु अयकुन लहु पाक दे अल्लाह दे चरावर फार वाला छी सुब्हानहु अयकुन लहु वलद मसअलत तौहीद पहलवान दो लोहियत माने बेगोरा सूरत अनआम दावा सामत जिला से बेल बेल सूरत गोरे दावा सरवासी नंबर वर गए दावा सामत से मालूमात व तज़ियात हासिल हो जे कसब के कुरान करीम मसअलत तौहीद पहलवान दो लोहियत माने नुलसम नंबर आयत दो सूरत अनआम नुलसम नंबर आयत वल अय्यु शैन अकबर शहादा कुल्लाह या अल्लाह गवाह दे फरीम सलाम अलैहि गा तो दे अल्लाह शहीद वला अल्लाह शहीद बैनी व बैनकुम व इलैहि हादल कुरान उनजरकुम भी मा बलग इन्नकुम लतशहदून अन्न मा अल्लाह आलिहतन उखरा तासु गवाही कवि जी अल्लाह सुनुबल गारान सा नदी तो तैयार वाला ली वल्लाह शहदु व कदासु गवाही की खुद गवाहीनुकुम कुल इन्नमा हुवा इलाहुम वाहिद खलक़त इलाहु कद खलक़त इन्नमा हुवा इलाहुम वाहिद नूर तो नशरे मददगारान वाला इन्नमा हुवा इलाहुम वाहिद व इन्ननी बरीउम मिम्मा तुशरिकून ऐलान दोबारा अतवकद कुफारना नदी ज़माने इत्तेहादियान ने बेगैरता ऐलान दे इत्तेहाद के हर औरत अखबार के राजी इत्तेहादियान व इन्ननी बरीउम मिम्मा तुशरिकून गबेदार लगा जहाना जिता से अल्लाह से सदार कर व इन्ननी बरीउम मिम्मा तुशरिकून मसअलत तौहीद पहलवान दो लोहियत माने बेगोरा यो सुनो ड्रीम नंबर ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम ला इलाहा इल्ला हु ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम ला इलाहा इल्ला हु ला खुद सम लकीगी ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम ला इलाहा इल्ला हु नशे बसोक लाग दे बात औ मददगार इल्ला हु मगर यो अल्लाह मेरे पसी यो सरस्वगम नंबर आती गोरा कुल इन इत्तबे मा युहा इलैका मिन रब्बिका ताबे शलग मसले जिताते वही की तरफ दरफसाना मा हासिल मा युहा तफसील ला इलाहा इल्ला हु मा युहा ला इलाहा इल्ला हु नशे बुजुर्ग लग गए बात और बंदगी मगर यो अल्लाह व अरिज अनिल मुशरिकीन मखवाड़ा बेकाटो का कुल इन्नी बरीउम मिनल मुशरिकीन अरिज अनिल मुशरिकीन सुमर जोर अल्लाह रे गोले व बरादल कुफार लेकिन कलमा को मुसलमान तर मशरिक और तर मगरिब बना सवा मुत्तहिद इत्तेहादियान द काबिल ये मुसलमान जरिन नवर बजरिन निगर दी व अरिज अनिल मुशरिकीन जदा हुक्म दे बरात अनिल कुफार बाने इराद अनिल कुफार बाने और दियो सजुख गिजरी इत्तेहाद हलाला कई व अरिज अनिल मुशरिकीन मखवाड़ा मुशरिकीन मसअलत तौहीद पहलवान दो लोहियत माने मसअलत तौहीद बेगोरा सूरत आराफ साखिरने आयातम सूरत आराफ मसअलत तौहीद पहलवान दो लोहियत माने मसअलत तौहीद सूरत आराफ यो सुनो अतफन दूसम नंबर और इन्नी कुन्ना कुलिया अय्युहन्नास इन्नी रसूलुल्लाह अलैकुम जमीआ व ए खल्को ज़ालिक लशैन तासरन गप्यता सो टोलता अल्लाजी आवाज़ ज़ालिक लहु मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ ला पदि मसलमान ज़ालिक लशैन अब नबी सल्लल्लाहु के रसूल दे ज़ालिक लशैन बकम सलमाने ला इलाहा इल्ला हु युहयी व युमीत ज़ालिक लशैन टोल मखलूकात पदि मसलमाने टोल मखलूकात बयान नहीं मसलियो की ला इलाहा इल्ला हु युहयी उरसिल बिहादिहिल मसअला ला इला जमीअन नास उरसिल बिहादिहिल मसअला इला जमीअन नास मसद्दा शुदात ला इलाहा इल्ला हु युहयी व युमीत ऐसे बसुक मलगार खाजात लवाला दे बात और मंग लगई इल्ला हुवा युहयी व युमीत जन उमर कम दा फला के लिए ये का मलगार मगने युहयी व युमीत बेदाम सलामत अल तौहीद पहलवान दो लोहियत माने सूरत तौबा लसम सिफारा यो दर्शम नंबर आया सूरत तौबा लसम सिफारा यो